ګورو تر ما شامس کوم برغل کې کلاس افلاک کوم خاص نو بلا کده په ډیر زیات مقدار او برغل کې نو ډیر کورونه زلولل ډیر پسلونه تباہ کړل د خلکو برمی زل تباہ کې ډیر نقصانونه وکړل نو وس مخ خپل وراغلو و مکتل حالات مو وکتی کورول ورلو د خلکو کوم حالات وی کورونه ول مطلب انتهایی خراب وو نه څنګه وبو ګسر نه وی ورسره او خوراکونه نه ول نو نور به تاسو ته موږ په ویډیو کې در ښکاره کو د خپل موږ غي ویلې دي او کوم نړیدلې ځایونه دي هغه به تاسو در ښکاره په دغه تقریبا دی ولې سره د نیم نیم بجې به وسو براله په مزال ته په ماندارو په هغه ماندل خوښ را پاري خو بدل ترال د درو خلصو سره برابر را روانو بجاج پر رال پر دغه باندې نه غاز کوټا بل پر دغه باندې نه غاز کوټا و دغه یوړ پر دغه باندې و غاز کوټا و دغه پسوړ دغه دالان شپته غاز دی خو شپته غاز د بل خو دغه پسوړ د بل کوټا دا د مال کوټه چې یو لمس په کان په کښنیان باندې اړو دغه میسته یو کښنیا را د وخت هغه بیا دوی درې سره اټه والو هغه موږ مشوره لاله د دوه کوټه نه لیدل د مال بیا بیا په لګیا درې کس وه له هله پته کې راس سونه راځم له سولو اته دا غوې ودل په دا ماندک پراته دي دوه ودا در دا دیوال لاندې دي بل ځای بیا دا بیا د نور کوټه سونه بیا هغه کوټه سره وخت بیا غلم را و یستل و کادر استل وي یو ولس چله غلم یو ولي ول یو باندې پیدا کله و وته له کاډ وړي وي ابا دا د ماشين دا د ماشين د کوټه سټاټر خراب کړی وي ابا نو نو کوټه ګل دا د ورو رغتا چې خپل ویني سمبر سمبر دي تل در په دارې د مو بور اغل و دا د دې کوټې دا د وسه په سټن کړی و دا د لرګي هم دا د صدر ولې دي نو دا غني خبره سدي په بچا سي پنن هغه دا تاوال دی ورو رغد نور د کچان یا فصلون ا کچان هغه ګازر یا هغه شیا خو ګرځي را کاغه ګرځي لم په هڅه کې بیا و کېږي هغه تاوال دی تاسو خپل ویني دا تاوال ګرځي تر دا ګاځي تا بعد موږ دا خواست ګور له سرکار سره چې دوی له موږ سره هیڅ کومک وکړي وسن دا دی وبه پر روان دي شلې پر روان دي موږ پر غچ باندې پاتې دي موږ له خوراک ته نم شک ته نم د وبو ټک ستاله نم تست ست د بګا خلاص وبم وداخل وبره اخو شوې نو بل ذات برمی دا دي خاتم سولې ورور شیانه چې شټاټوې له موږ سره هیڅ کومک وکړي ورور ته د مرسته را سره وکړي بیا د خیمو غرا سره وکړي د څو را سره وکړي موږ برباد دي دلیز موږ یو شان په واسطه پر دې نم کړو غریبان خلک در په درې دي مجبورې کارم کړې دي هغه دالي وزياد کور بیا خراسې بیا موږ جوړو د صفاز نو تر وستر دي نه کولای چې نو په واسطه راځي دا بيدا د شپې پر 2 بجې مثال دا وب لګبګ له 200 کیلومتر زخه آزاد زخه دا وب راځي د لیر غلې دي دا د مول نور ورته پر د ما بانک کې کوم د وبو د پاره لار کړل دي پر دا وب باندې چې وب ډيري غیر متوقع تر توقع زیات ډيري زیات وب وي پاوځه د دغه نور پاغړم وښکې دي په دغه خوایم وښته دي ورونه زمینداران تمام خرابې کړې دي هیڅ نسته ټماټر شې تر خارو لاندې دي درخت یې کښل دي ډېر کوټې نړول دي خلګم مطلب توانی سوي دي امواتم سوي دي کښنان مشنان وړي دي دوه درې یو دوه زنانې متاثر دي مثال په دا تر موږ لاندې چې کوم کښت خو دې مزید چې وبور زین وغه ډېرې حالت هغه خلګو بیا مثال نور توانونم د سړیانو توانونم سره نو نو دا خطه وینې ګوره په دایله دغه کې چې دا کورونه دي بس تقریبا د ګردو کلاګانو د کورو د حالت دي چې دا کوټې نړول دي برمی نړول دي او په کې توسو دي فصلونه تباہ کړي دي غوا ته ویلې چې د خوشنو بلګ بګ 300 کې لګ بګ په دا دغه کې ټو بیلز دي مثال برمی دي په دا برمجاتو کې 1/3 چې دا بالکل فارغ شوی دي مثال 30-40% چې مکمل ختم شوی او لږه علاوه تر 60% پوری متاثر ګرځي دي زیاده زیاده 40-30% چې دی مثال هغه به بچاوي هغه په دا وجه چې لدان اور لیر به تر لوړې پوری په خوا پوری لیر مزکسته چاغو ته وبته وسري درسې د زوړ پر دا خو ته بس توانونه سوی دي زیات توانونه سوی دا ګورنمنت دا دي چې سار خالد ریسکی والا خوراغلی وو مثال هغه خلک خیر ریسکی وکړي دي تر وزه پوری رسول نور تر اوسه پوری نه چا څه مثال سروې کړی دا نه سروې ورز راخلی دي نه د نقصاناتو څه استیمیټ جوړ شوی د نقصاناتو یو سروې سروې دي نه دغه په مت کې مثال څه دغه سوې دي مزمر مثال خاص دا دی د ګورنمنت زخه چې ګورنمنت په کار دي چې د لپاره یو سروې کنډکټ کړي دغه د لپاره د ریهیبلیټیشن د لپاره مثال مزید اقدامات وکړي مننه دا په خسنو په علاقې کې لبرای ماشان زخه ډیر سیلابي وبر راغل کړي د باران له کېدل ورسته د خسنو په کومه علاقې ده دلته د خلکو مکمل چې کوم ماشین نظام د خلکو فصلونه هغه سره د خلکو د مال مویشي یا کښتکاری یا کورونه چې دي دا مکمل ونړېدل فصلونه تباسو او د دې په مت کې د
دا ټول علاقہ چې وداله وبوز خډکس و بیا د کلاس پلاچ سونی ځوانان دی ولسی خلګو هغه سیاسي خلګو کڼور شوري ځوانانو دا لشپې په دی وطن کې ګرځیدلو کور تر کورې خلګ وژ غورل زنان او ماشومان سړک تر اوېستل بیا په موټرانو کې تر نور علاقو پورې ورسول او ننم سهار له سهار لشپږ بجو زخه وسونی ست مازګر تر 15 بجو پر تقریبا خلګ لګیا دي دا علاقې لزی کورول زی خلګ را باسي خلګو ته مړیانی ورکلې تر کلو پورې وبو او تر کورو پورې وبو شان ورسول دا ټول کار چې دی دا د علاقې د کلاس پلا ټول ځوانانو په خپل مد باندې په خپل مدد آ باندې چې دوی دغه خلکو د خلکو سره مرسته وکړه او خلک یې وژغورل د سرکار یا د انتظامیې له طرفه تر اوسه پورې داسې هېڅ خاص سم دغه نه دی سوی ماښام دوی یوه راغلي وو خلصه یې دلته تصویران واخیستل دغه ځای وکتئ بېرته لاړو بیا سهار چې دی اوس ماپښین هلته په علاقه کې یو کوچنی ځای کې یو کیمپ لګولی دی هلته په کیمپ کې لږ د خلکو دپاره سهولت جوړ کړی دی نور ټول د کلاس پلا عام خلک چې دي هغوی په خپله همدردانه سوچ باندې د خپل پښتونولۍ په احساس باندې د دې خلکو خدمت وکړي خلک یې وژغورل انساني جان دونې نه دی پکې دغه سوی نقصان نه دی سوی خو د خلکو چې سونی ماشي نظام وي دا تقریبا 98% د خلکو ماشي چې کوم نظام وي دا ختم سوی ټماټر ختم سو ګازرې ګوبۍ مرچ چې نور خلک کرلو د خلکو غنمان چې و هغه تباسو او لا هغه سره سره د خلکو میږي غواوې او پسونه چې دي دا اوبو یوړلو نو زموږ به دا خواستي چې په عالمی د انساني حقوقو د غزخه اوله پاکستان چې کوم ذمہوار ادارې دي له فیډرل او پاکي او صوبایي حکومت څخه چې د علاقې چې سونی زیان سوی دي مالی نقصان سوی دي دا د زر تر زر د خلکو ته ورپکې ډېره مننه.